د امازون شرکت بنسټ ایښودونکی میلیاردر جیف بیزوس د ځمکې مدار ته له یوه تاریخي سفر وروسته راستون شو. په دغه سفر کې له بیزوس سره د فضایي ماموریت یوه مخکښه 20 کلنه ماری والیس او یو 13 کلن اولیور ډیمن هم مله وو. د بلو اوریجن بنسټ ایښودونکی جیف بیزوس وروري او نور د سشنبې په ورځ له غربي تکزاس څخه فضا ته مزل پیل کړ. د نیو شپارت په نوم دغه فضایي بیړۍ تر توغولو وروسته د دوی په نوم شوه. د فضایي بیړۍ سپوږمۍ ته د اپولو 11 د تلو 250 کلیز سره سم فضا ته لاړه. د سفر لس دقیقې دوام وکړ. بیزوس او عملی 15 مایله ارتفاع ته ورسېدل او تر 3 دقیقو پورې بې وزنی تجربه کړه، یعنی د ځمکې له کشش څخه آزاد شول. Welcome back, New Shepard's first human crew. The most profound piece of it for me was looking out at the Earth and looking at the Earth's atmosphere. زمونږ لپاره تر ټولو مهمه برخه ځمکې ته کتل او د ځمکې د اتموسفیر لیدل وو. هر ستور مزلی او هر څوک چې فضا ته ځي هغوی همداسې وایي. And I want to thank Grana Jifa za latana manana kom zika da zamina rata ta barabara kdala za ziyat waqt raise pata ma uma che hal ta bawlada shama. Bezos de obal milliarder Richard Branson la bariali safar sakhai wa uni urusta da zamaki madar ta safar wakar. I was once a kid with a dream. Kala che zama shumum yu hila midrlo da storo ta me katal os che zalo shwayam pa fazai safina kayam aw zumung khul zamaki ta goram. زمونږ راتلونکي نسل ته چې هیلې لري که موږ دا کار وکړو تصور وکړي چې موږ تاسو څه کولای شو. یو شمېر کسانو پرې نیوکه کړې چې دغه شان پروازونه یوازې بډایو خلکو لپاره دي، خو تر پرواز مخکې بیزوس د خپل هدف په اړه ویلي وو. دغه څه لپاره چې موږ یې د ترسره کولو هیله لرو دا دي چې په فضا کې راتلونکو نسلونو لپاره لاره جوړه کړو. که موږ تمرین او ښه وسایل ولرو کیدای شي اولور او د ده همزولي به د دې وس ولري چې په فضا کې غوره کارونه ترسره کړي. حقیقي هدف همدا دی. یو شمېر څېړونکي وایي چې د شرکتونو ترمنځ رقابت د سوداګریزو فضایي سفرونو بیې راټیټوي، ساینسي څېړنې زیاتېږي او فضایي اکتشافات ورسره هم زیاتېږي. وحید الافیزی، امریکا غږ، واشنگتن.